لکه څنګه تاسو خبرې است یو ویني چې د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې لپاره تمریناتي کمپ لاره اچول شوی دی چې د دې درې وړو شعبو تر څنګ په فزیکي غښتلتیا یا فزیکل فټنس چې کوم د هغې باندې هم زیات فوکس ده چې دوی په فټنس کې د دوی په اجیلیټي یا تیزوالي باندې همدارنګه دوی په سټرنګ باندې دوی په پاور باندې یعنې مطلب کوم زور د عضلاتو زور چې وي یا عضلاتو کلکوالی چې وي یا دوی فلیکسیبلټي چې څومره دوی مطلب فلیکسیبل اوسیږي د دوی په مختلفو ډلونو باندې کار کیږي. هر تمریناتو کې هم نه مخکې ټسټونه اخیستل کېږي چې په هغه ټسټونو کې د مختلفو لوبغاړو مختلفو کمزورتیاوې وي. موږ هغه ټولې کمزورتیاوو ته په کتو سره د دوی دپاره د فزیکل فټنس هغه مختلف ډریل جوړوو چې په هغې باندې ورسره کار کوو. غښتلتیا یا فزیکل فټنس د لوبغاړي په چستوالي کې ډېر زیات اغېز لري. څو پورې دوی ښه غښتلی اوسېږي یا دوی فزیکي غښتلتیا ډېره اوسېږي دوی په ګراؤنډ کې په اسانۍ سره کولی شي هرې خواته دوی موومنټ وکړي چې هغې ته موږ اجیلیټي وایو. مختلف رولز دي هغه فیلډنګ دي شارټ فیلډنګ دي لانګ فیلډنګ دي چې په هغې کې مونږ د اجیلیټي ایکسرسایز یا د نور څومره ډریل چې دي د دې پاره کوو چې دوی په اسانۍ سره وکولی شي چې هلته خپله غښتلتیا وښيي.